ټول مضطرب دي ټول مضطرب دي ټول په تمه د یو ښکلي ناست دي ټول مضطرب دي ټول په تمه د یو ښکلي ناست دي او دا چې خاموشه دا چې چوپ دي او غلي غلي ناست دي ټول مضطرب دي ټول په تمه د یو ښکلي ناست دي دا چې خاموشه دا چې چوپ دي غلي غلي ناست دي او دوی ته د ژوند د ښایستونو د درد خوی معلوم دی دوی ته د ژوند د ښایستونو د درد خوی معلوم دی دغه ټول ځکه د یو مړ ارمان په سلي ناست دي د غزل مطلع د شاد صاحب چې زما د ژوند د یو نیمګړي تصویر ځان ولاړ وي زما د ژوند د یو نیمګړي تصویر ځان ولاړ وي په وخت د وصل د یو بل هجر امکان ولاړ وي زما د ژوند د یو نیمګړي تصویر ځان ولاړ وي په وخت د وصل د یو بل هجر امکان ولاړ وي او په دغه تور او هم په دغه الزام هیڅ نه وایي په دغه تور او هم په دغه الزام هیڅ نه وایي مین په خوا کې د زرې زرې ګلدان ولاړ وي په دغه تور او هم په دغه الزام هیڅ نه وایي مین په خوا کې د زرې زرې ګلدان ولاړ وي او شعر دی چې د خدای بنده نور دې له لاسو نه بارود کیده وه د خدای بنده نور دې د لاسو نه بارود کیده وه سبا به ستا په قبر هم څو یتیمان ولاړ وي د خدای بنده نور دې د لاسو نه بارود کیږده وه سبا به ستا په قبر هم څو یتیمان ولاړ وي او دې مخامخ کور کې د هغه پیرغون رور اوسیږي دې مخامخ کور کې د هغه پیرغون رور اوسیږي لاس په نامه چې ورته زوړند مزدوران ولاړ وي دې مخامخ کور کې د هغه پیرغون رور اوسیږي لاس په نامه چې ورته زوړند مزدوران ولاړ وي او شاد صاحب ګلزار په دې کې بیا نو د هغې غریبې څه ګناه ده په دې کې بیا نو د هغې غریبې څه ګناه ده په آینه کې خو به ستا په شان انسان ولاړ وي په دې کې بیا نو د هغې غریبې څه ګناه ده په آینه کې خو به ستا په شان انسان ولاړ وي او شعر دی وقاف صاحب چې اوس هېڅ یو ښکلی خپله کړې واده نه ماتوي اوس هېڅ یو ښکلی خپله کړې واده نه ماتوي اوس خو مین خپلو وعدو پورې اریان ولاړ وي اوس هېڅ یو ښکلی خپله کړې واده نه ماتوي اوس خو مین خپلو وعدو پورې اریان ولاړ وي او نور خو چې ګورې بهر هره خوا اره او لور وي نور خو چې ګورې بهر هره خوا اره او لور وي سرتور ګلونو ته بس دغه یو باغوان ولاړ وي